بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. الله رب العالمين انسان لا یو داسې تجارت ورکړی دی چې په هغه کې ډېر زیات قوت او طاقت الله رب العالمین یې ښی دی. دا داسې یو تجارت دی چې په دې کې کله انسان شروع وکړي د هغې هر غم مصیبت تکلیف او پریشانی هغه مکمله دې سره الله رب العالمین ختمی او انسان دا احساس پیدا کوي چې واقعي د هغې سره داسې یو سلاح او قوت شته دی چې الله رب العالمین هغه هغه ورکړی دی. دا تجارت انبیاء کرامو تجربه کړی دی، اولیاءو تجربه کړی دی، اتقیاو تجربه کړی دی. نوح علیه السلام تجربه کړی دی، د الله په حکم او امر باندې کشتۍ په صحرا کې جوړی، د قوم خلک راځي ورپسې خاندي، استهزا ورپسې کوي. نوح علیه السلام ډېر زیات خفه کېږي او د برداشت نه خبره وځي او دغه سلاح چې کوم د هغه استعمالي چې هغه دعا ده، الله رب العالمین ته آواز کوي فدعا ربه انی مغلوب فانتصر. الله ته آواز کوي، الله ته دعا کوي، جواب کې الله رب العالمین د هغې دعا قبلوي، اسمانونو دروازې ورته کولاوي، د ځمکې نه اوبه راوباسي او د هغې قوم چې کوم دی هغه هلاکېږي، تباه کېږي. د ټولو نه اول چې په اوبو کې غرق کېږي هغه د هغه زوی دی، د له چا نجات ورکه الله رب العالمین د دغې دعا په وجه. نو الله رب العالمین ته دعا کول، لاس اوچتول دا یو ډېر ضروري کار دی. دا داسې یو دعا ده چې کله انسان دعا وکړي الله رب العالمین هغه ته ټولې لارې کولاوي. یوسف علیه السلام چې کله په فتنه او ابتلا کې اخته شو او زنانه د هغې نه تقاضا کوي، هلته هم هغه دعا کوي معاذ الله، الله رب العالمین هغې نه هغه بچ کوي. ابراهیم علیه السلام ورته غورځېږي حسبي الله ونعم الوکیل. یونس علیه السلام چې کله د مئی خېټې ته غورځېږي لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا دعا هر چا وکړه چې په مصیبت کې دی، په هر څه کې دی، مګر الله رب العالمین به د دې دعا په سبب د هغه ټول مصیبتونه او هغه کربه او تکلیف هغه ختم کړي. هل الله رب العالمین موږ او تاسو ته بار بار وایي ادعوني استجب لکم، ادعوني استجب لکم. نو راځئ چې موږ د خپل ځان وګورو. الله خو موږ ته وایي چې دعا وغواړئ، دعا وکئ، ستاسو استجابت کوم. ما او تا د دعا نه چرته یو، د سهار نه تر ماښامه پورې موږ څو ځل د خپل رب نه دعا غوښتې ده، موږ څو ځل د خپل تکلیفونو او مصیبتونو د ختمېدو دپاره الله ته لاس اوچت کړی دی. او الله رب العالمین هغه کسان خوښوي چې هغوی الحاح کوي په دعا کې او دعا غواړي، اصرار کوي په هغې کې د الله رب العالمین نه. د الله رب العالمین دغسې کسان خوښ دي. نو راځئ چې الله رب العالمین هغه کسانو کې د الله رب العالمین وګرځو چې هغه الله ته خوښ دي او الله ته محبوب دي. دا دعا اوچتول الله رب العالمین دا داسې یو تجارت دی چې انسان له هر څه ورکوي، انسان له هر څه ورکوي، لیکن یو خبره ساتل د دغې خیال پکار دی چې کله انسان په دې دعا کې شرک پیدا کړي او د الله سره بل څوک شریک کړي دا دعا به نه قبلیږي. لهذا ډېر زیات احتیاط پکار دی چې اخلاص او نیت چې کوم دی دا صرف الله رب العالمین ته خالص شي، دعا صرف د الله رب العالمین نه وغوښتل شي او الله رب العالمین ته لاس اوچت کړی شي. نو الله رب العالمین به هر څه وله ورکړي، د دنیا او د آخرت هغه کامیابۍ نه هغه انسان ته په دې باندې حاصلېږي. الله رب العالمین د موږ او تاسو د هغه کسان نه وګرځي چې خالص د الله رب العالمین نه غواړو، خالص الله رب العالمین ته لاس وچتو او الله دې زموږ او ستاسو نیتونه د الله دپاره خاص کړي. وصلی الله علی النبي محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.